سلامونا نگهله احترامات طارق خون خیلی مال سره زما مرګری شهید شهزر ظاهر شاه ده او کومل نه پسند موږ واري صبح صبح ټیم کې واکینګ لا او راځي لیټس گو دا تاسو کته شي دا محل مو سترنګ دارو سیدو دا 1960 یو کېره او وسره دا دا وایو لا په یو ګو شادي او د کلی باندې دا خبره ده غره شي پایو شي لاله ما صفای شي مونږه غره ختم شي موس کا په ټایم کار مونږه ختم کای شیر وایو او خبره ده بجلی مو به هزار سره اشیا چې دا د دل نه راځي دا خبره مکه واه واه چې په دغه موسکو باندې بوتل خبره مکه واه هدا کلی بیره راځي لیټس گو واه څنګه د کلی ورلې دا پول چې جوړ شو دا چې یو دل جوړ شو کنه نو خلګه په قشپا څنګه دی ویډ نو د دې پول تقریبا چې ډېر وخت د دې مطابق په څو دیس کار وکړي او دا زموږ خپل دا محل موږ د زیارت ټاپ کې ناشو او خپل هوا چلیږي او دا ګیر چا پیر دي تاسو وینئ کنه دا پوره زمونږ علاقه ده تاسو لپاره دا زموږ ولنې ویناک دې تاسو لپاره مخ باندې